free مفت. The food is free. خوراک مفت دی. خوراک مفت دی. terms شرایط on good terms پخا شرایطو باندې. پخا شرایطو باندې. business کاروبار. business is good. کاروبار ښه دی. کاروبار ښه دی. electronic برېښنایی. I bought an electronic item. ما یو برېښنایی شیز واغست. ما یو برېښنایی شیز واغست. cried په ژړا شو. The baby cried. ماشوم په ژړا شو. ماشوم په ژړا شو. plus جمع 2 plus 2 is 4. دوا جمع دوا سلور شي. دو جمع دوا سلور شي. really پرختیا. I really care. زه پرختیا سره پروا کوم. زه پرختیا سره پروا کوم. towards طرف ته. walk towards me. زما طرف ته راشه. زما طرف ته راشه. friends ملګری. we are friends. مونږ ملګری یو. مونږ ملګری یو. child ماشوم. a happy child. یو خوشاله ماشوم. یو خوشاله ماشوم. human انسان. he is a human. هغه انسان دی. هغه انسان دی. replied ځواب ورکړو. he replied fast. هغه ژر ځواب ورکړو. هغه ژر ځواب ورکړو. coming راځي. he is coming soon. هغه ژر راځي. هغه ژر راځي. pipe پنځه. 5 stars. پنځه ستوري. پنځه ستوري. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.